د پنجوایي دورایي سړک چې اوس یې تازه د لومړي فاز د کریزي کولو چارې پیل شوې 1100 متره اوږدوالي او 40 متره پلنوالي لري په دوه فازه کې رغول کیږي. اول فاز اوس د کریزي کولو ته آماده سو او د 2 ورځو په جریان کې به کریزي بشپړه سي او ګټه اخیستنې ته به وسپارل سي. د دوهم فاز کارونه یې هم په منظم ډول روان دي چې د هغه ساختماني چارې به هم د 2 څخه تر 2.5 میاشتو پورې بشپړې سي او ګټه اخیستنې ته به وسپارل سي. پر دې پروژه باندې تقریبا 80 میلیونه افغانۍ لګښت راځي چې دا د کندهار ښاروالۍ له انکشافي بودیجې څخه ورکول کیږي. د یادونې وړ ده چې په دې پروژې کې هر ورځ 50 تنو فني او غیر فني کارګرو په منظم ډول کار کړی دی. موږ په دغه سیمې اوسېدونکي یو، نوم یې احمد شاه دی. ولې نه یو خوشحاله ماشاءالله ښه خوند یې وکړي. خلک به ټکرونه وو، بیخي تنګ بستي وه، موټران موټرسایکلان نه سوای تېرېدلی در مخه. زه ډاکټر احمد طه یاسین یم. فی الحال دلته په دورایي پنجوایي کې د ډاکټر په صفت کار کوم. دلې یو شخصي ځای دی. الحمدلله زه خپله بیخي ډېره خوشحاله یم په دې خاطر. په د 20-25 کالو کې تقریبا یو کال کې چې زه دلې یم دغه رقم کار نه و سوی. الحمدلله موږ خپل د حکومت څخه د امارت څخه بیخي ډېر خوشحال یو او راضي یو. ستاسو څخه او د ښاروالۍ څخه په اول سر کې نړۍ مننه کوو چې موږ د دې ځای اوسېدونکي د کوبي چې موږ په دې روډ په دې سړک باندې ډېر زیات خوشحاله یو او د دا ښار پروژې چې موږ کله ښار ته ځو وینو یې ډېر پرمختګ کوي، ډېر ښه کار روان دی. د ښاروال صاحب روحاني صاحب څخه یوه نړۍ مننه چې موږ یې ډېر قدردانه یو، موږ یې قدر کوو او خصوصا د ولس لپاره دا ډېر ښه خدمت دی.